سلام او وخت مو په خیر ګرانو زده کوونکو، هیله لرم چې روغ او جوړ به واوسئ. خوږو زده کوونکو، نن هم راځو خپل نوي لوسته چې 50 لوسته 50 صفحه ده، او عنوان مو هم طاووس ده. زه به نن تاسو ته د طاووس کلمه په جمله کې وکاروم چې په کوم شکل سره او په کوم حرکتو سره کارول کیږي، تاسو باید د نږدې څخه ووینئ. ګرانو زده کوونکو، اوس هم راځو د درس عنوان لیکوم. دا هم شو ت او الف واو، دا مهم بل واو، ورپسې سین. دا هم د طاووس کلمه. اوس به دې ته راشو چې زه یې تاسو ته په جمله کې وکاروم. طاووس کلی الوتونکی ده. دا هم شو طاووس. کلی الوتونکی. هم شالتون که ده خوکوز ده کون کو دا همز مکتنه نرزی دا لوسو چه ما تا استاد تاوز کلمه با جمله که وکاره، ولا جمله ما هم پا ده شکل سره ده. تاوز خکوله الوتون که ده نقطه دو کری چه تاسو با زده شوه وی. خوکو او نزه ولو زده کون کو دا همز مکتنه نرزی دا لوسو چه ما تا استاد و کارولو نقطه دوی کړي چې تاسو به زده شوی وي. ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې تاسو باید په خپلو کورونو کې د طاووس کلمه په یو جمله کې وکاروئ، او خپله کورنۍ دنده مو زموږ په لاندینی ایمیل ادرس کې موږ ته راوسوئ. که تاسو کوم انتقاد او پیشنهاد لرئ، هغه په کومنټ کې موږ سره شریکولی شئ. نو د نورو ویډیوګانو د ترلاسه کولو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره لایک او سبسکرایب کړئ. تر بیا هم په لوی او بخښونکي خدای سپارم. ښه وخت ولرئ. د خدای په امان.